बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आई एम गनी खान पुख्त एकेडमी की तरफ आई बनी वीडियो से पर खिदमत के हाजिर है मरगुर द बनता सलाखम वाई बर बता सिंग दे पीसी के डाउनलोड करवाई और इन पास पे सिंग इंस्टॉल हुई ताकि द पा बच्चे माता ब्लूटूथ एमुलेटर जरूरत भी तदे पे बारा जो हम वीडियो जो रखड़े जिदा सुबह ब्लूटूथ एमुलेटर द नेट सिंग डाउनलोड करवाई इन पास पे सिंग इंस्टॉल हुई ताकि वीडियो लिंक को तासु दी वीडियो पर डिस्क्रिप्शन में जरकम तासु पे डाउनलोड कर इन पास पे इंस्टॉल कई د ویډیو شروع کېدو نه مخکې یو وړوکی شان ریکویسټ دی که چېرې تاسو زما چینل نوي سبسکرایب کړي مهرباني وکړئ دا سبسکرایب کړئ راځئ چې ویډیو شروع کړو ټولو لومړنی به چې دی د بلوسټیک ایمولیټر چې دی اوپن کړم بلوسټیک ایمولیټر دا اوپن شو اوس ما سره چې دی د بلوسټیک ایمولیټر هوم پیج اوپن کېدو کې دا دی ما سره لږ ټایم اخلي لوډینګ کېږي ما سره 1 منټ یا 2 منټه باندې ما سره د بلوسټیک ایمولیټر هوم پیج اوپن کېدو کې دا د لوډینګ کېږي سما سره چې د بلوسټیک ایمولیټر هوم پیج اوپن شي دا د ما سره چې د بلوسټیک ایمولیټر هوم پیج چې دی هغه اوپن شو اینه پس چې لکه ما سره ورکوټ کې دی سرچ په دې باندې تاسو کلیک کړئ او دلته کې بور کوي VIBER وایبر او اینه پس په سرچ باندې کلیک کړئ دلته کې دا د لوډینګ کېږي دلته کې دا د ما سره چې وایبر ایپ چې ما سره راو وایبر میسنجر فری ویډیو کال ایډ ګروپ چیټ اینه پس چې تاسو په انسټال باندې کلیک کړئ چې په انسټال کلیک کړئ نه پس باندې چې په ایکسپټ باندې کلیک کړئ ایکسپټ پر کلیک کړئ اینه پس لګي ویټینګ فور ډاونلوډینګ اینه ما سره چې دی وایبر چې دی هغه ډاونلوډینګ چې دی سٹارټ شو 4% ما سره دا شو اینه ما سره 48% شو وایبر چې ما سره 49% ډاونلوډ شو اینه ما سره چې 98% ډاونلوډ شو 99% دا ما سره چې وایبر ډاونلوډ شو او اوس دا ما سره انسټالیږي لکه ما لوي چې بلوټوث وایبر هاز بین انسټالډ دا ما سره لکه ما سره وایبر چې دی ډاونلوډ هم شو او انسټال هم شو اینه پس چې لګی تاسو په اوپن باندې کلیک کړئ چې په اوپن کلیک کول لکه ما سره وایبر اوپن شي په ټایم به اخلي لکه لوډینګ کېږي لکه دا د لوډینګ کېږي دا دی وایبر چې دی اوپن شو اینه بس ویلکم ټو وایبر اینه بس ویلکم ټو وایبر اینه بس چې په کنټینیو باندې کلیک کړئ چې په کنټینیو باندې کلیک کړئ لکه بچې تاسو کنټری سلیکټ کړئ په دې سایډ والا نشان باندې تاسو چې کلیک کړئ چې پای کلیک کړئ اینه پس لکه سرچ کې ورکړئ چې تاسو کومه کنټری وای تاسو کومه کنټری کې یا بدل لکه تاسو چې سلیکټ کړئ نو پاکستان کې نو پاکستان او پی ای کې نه ما سره چې پاکستان راو بای باندې کلیک کوم اینه پس په دې لکه زه خپل موبایل چې کوم فون نمبر یا بل کې دا ورکم تاسو به خپل موبایل فون نمبر ورکړئ वो नंबर पावर के आइना बस पची दे पर कंटिन्यू बांधे क्लिक करें
This is your phone number. You will receive SMS for active call shortly. Need to answer it. का मोबाइल नंबर बदलावैलो एडिट बाने बा क्लिक कई और कना कवैनो बस पयस बाने बा क्लिक कई उस पछि दे एक्टिवेटिंग वाइबर उस पछि दे जमों से कम फोन नंबर वकरो आइला पछि दे एसएमएस पछि दे के बा स्पष्ट की कोड उन तरादी मोबाइल फोन नंबर के बता सुल दे के दे वर कई माता दायो कोड उसराओ 802537 नाले माता से एक्टिवेटिंग वाइबर वेरीफाई कई ना कोड नाले माता से कोड वेरीफाई शो ना पसंद के दे फुल नेम दातो चले वाइबर के चुप सुनमन दे अकाउंट जोड़ा हुआ बता सकते कि फुल नंबर कई लमा बता वर कम गनी खान GHANI यहाँ पर पसीज लगी दासो डेट ऑफ बर्थ वानी क्लिक कई 4 से कम तारीख पैदाइश या बता सकते कि सेलेक्ट कई दिसंबर 2004 ओके वाले में क्लिक कई यहाँ पर पसीज दासो पर टिक निशान माने क्लिक कई कि भाई क्लिक कई लगे जे मासा चले जाने वाइबर चले ओपन शो होम पेज एना पर लगे मासा चले चैट से मैंने पास डायल कॉन्टेक्ट कम्युनिटी लगे था डायल को ऐसे पास पछे चिकन कॉन्टेक्ट से था खबर के बाद लगे था लंबा था सोची डायल को ऐसे दाले माथा चीज दवाई पर आइकन चीज आओ पर स्टॉप पंदर आओ मरको दाले मालूमाती वीडियो हमारे विचार से शेयर कम को ख्वाहिशी हूँ लाइक कई शेयर में हम कई नमून चैनल सब्सक्राइब कई तो वीडियो बारे के मुसराई भी माले पर कमेंट करा कई देरा मानना थैंक्स फॉर वाचिंग